रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। खैबर सहार की शाजमा हलीम, आओ नजीब उल्लाह अंजुम, डेढ़ डेढ़ सलाम उन तास्तवाई जी हिलल रुचि तासब रोग जोड़ी खुशहाल भई हफ्ता बम खती रशी दी जमुंगा दुआगाने तास सर दी मुंग हमेशा खपल हागा कतुन को तदवागाने को सुख चमुंग गुरी और हागा तहम को सुख चमुंग न गुरी बल्कि टोल मुमिन मुसलमानान तदवागान को वही चीज जंद पार दुआ ग्वाड़िन दे दिन बेहतरीन खबर दा चीज बल्ल पार दुआ ग्वाड़ा जक ची इस पतन लगी द चाप जबकी द चाद पार दुआ प्रति छागा द कबूलियत वक्ती الله تعالی قبلی زکه چې ما په جبا کې هو زمانه ډیر غوونه شو دي الله بیا زما لپاره زما دعا قبلی یانه خو تاسو دعاګان زمونږ لپاره او زمونږ دعاګان تاسو لپاره الله تعالی ضرور قبلی نجیب صاحب څنګه الحمدلله اور ډیر کلی خبرت تاسو سٹارټ واغستو او دا الله تعالی فرمان دی چې څوک زما انسان خیر غواړي کنه زه هغه مکروس شم هغه خپل شان مطابق هغه سره معاملات ژوند کوي بیا سبحان اللہ ولی چی دا دنیا چی دا کنا دا معاملات جو دا آخرت چی دی کنا دا معاملات جون باندی دی جون باند بے شک تاسو گوری قرآن کی چی کم کومونا وائنڈ اپ شوی دی آگا معاملاتو باندی وائنڈ اپ شوی دی چی کم زی کی چی معاملات گربر شوی دی بلکل آگا کم بلکل ختم شوی مینگائی شوی دا یا بے حیائی شوی دا یا سنگ اپ دا سی راگلی دی حق دیو بل راکلی شوی دی راکلی شوی دی اگر کمون ختم شوی دی اگر دی باندی ندی ختم شوی چی تاسو روجہ نو ساتلی تاسو حج نو کردی تاسو خیرات نو کردی زکاة نو کردی مونگا خو گوری کنا ٹائٹلو لگو حاجی الحاج ورسر عبادتو نم کو ورسر حاجو نم کو ورسر جوند کی توازن نساتو معاملات ٹک نساتو نو آغی وجہ نا گڑھ بڑھ پیدا شی تاسو ننو گوری اسپتالونو کیو گوری جیلونو کیو گوری دا بلکہ معشومانو گوری زخو اکثر بہم کنے اللہ والی کول دے چی حرام پیسی سر لوشوی اولاد و حرام پیسی سر جورشوی کورونو کی چکم رس خیر و برکت پیدا شو آرز با قرآن الٹ شی و آغا کی دین شی آغا ولی چی قرآن زما اللہ غست بالکل او مطلب دا دی چی مونگ تا احتیاط پکار دی چی مونگا احتیاط سر جوند تیر کو بالکل ولی چی دا جوند زمہ خو آغی سر دی بالکل بالکل جی تاسو بالکل در رضا تخویل خبر اوکر بلا تاسو دا خبر اوکر چی کماشمان تا مونگو گورو یا مونگا قبرستان تا ہم لارشو مونگو گورو دنیا قبر ندی کبندا قبرستان تا لارشو دا سی لگی لکا چی طول دنیا مڑا دا پا دنیا کی حصو کم نشتا کو ہسپیٹل تا لارشی نال دا سی لگی جی لکا طول دنیا نا جوڑا دا روخ سو کم نشتا چکل بازارونو تا لارشو مداوائیو چی نسو کم ندی نسو کنا جوڑا دی طول خلق بازار کی دی جیو دنیا دیر زیادہ شو جی مخ کے کم خلقو کمی مسئلے وی دنیا لگے شانتی کم آوا کل چی مونگ وارا وارو کل چی زر پخبال زمان یاد چی مونگ وارو آقا وقت کی تل راغلے خوگوالے یو بل سر مرستا یو بل سر ناستا دیر زیادہ آوا بیا لگ لگ شانتی لگ لگ شانتی مونگ لوی دو مونتا پتا لگی دا ماما ماسی ترور نیکو نیا دا دی با دیر زیاد احترام کی دا نن سبا آقا سوری ستاسو خبر کٹ کوم معافی کرنم جوائنٹ فیملی سسٹم ہو جوائنٹ فیملی سسٹم مامام کور کیو ترم کور کیو اس پروانو ٹول دا سے گنو اگر او کانا یو بل سر با تڑلی یو او چی سنگا دا جوند کی فیسیلیٹیز رالا خواہشات زیاد شو حرس حوث لالج غرز دا چی زیاد شو نو انسانم رو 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 ہر سو زان زانی شو زان لبا بل ذکر لکل پا دی بائن سوچ کم کدہی چیز مونگا ویورز ہم مونگا کتن کم پا دی بائن سوچ کدہی چیز دا تا حبرت آسو دا دینا مخ کے وری دلیو می یا نو وری دلی خود زام چی کلا د کور دروازې دو دریش وی نزلونو کې لک شانته خلا پیدا شو نو دا خو قدرت کله دروازه یو وا باغی دروازه به خلک دنه هم تل باغی دروازه به خلک بهر هم راتل داغی دروازې د لاندې به نیک خلک هم تیرې ده داغی دروازې د لاندې به کله مطلب کې په دنیا کې سلور قسمه خلک دي یو قسم ډیر خدي یو قسم خدي یو قسم ډیر بد دي یو قسم بد دي دا بد او خ دا چې کوم دي دا معاشرے تے نقصان نہ رسائی نہ محلے تے رسائی دوست تے رسائی فیملی تے رسائی خاندان تے رسائی خدا ڈیر بد چکم دی دا معاشرہ خرابئی دا ڈیر خ چکم دی دا معاشرہ خکئی جی جی پدی کے مطلب کہ مونگل دا کو بچ کل دو کور نو زمگا دروازے ڈیر ش پدی لار مانی زرا عالم را دن نشم پدی بانی زو وتم اس ما تا پتہ نہیں لگی چ پدی لار کی سو شو س شی دا ش زام چ دو کور نو کل دروازے بیل شوی ډیر شوی زما دروازه بیل ده زما درور بیل ده زما د مور بیل ده زما د بچی بیل ده زمونږ په رونو کې کدورتونه پیدا شو مطلب دا مخکې احساس وکنه یو بل خبرو بالکل با خبر بو اوس خو ور سره غوان کی
اس پتہ نه لګي هغه پتہ نه جی بالکل هغه ایڈریس پختنه کوي هغه جی معافی غواړم مارکیټ نه پختنه وکړه مارکیټ ماته پتہ نشته ماته پتہ نشته ایم سوری بالکل بالکل نو دا ځان ځانی چې او شو کنه نو دې د وجه هر کس خپل ځان له محاذ کولو کړي بالکل دا پرابلمز بالکل دا ایشوز بیا موږ دې ته سوچ کوو چې مطلب کې آیا دا د دې کسرو د چې آبادی زیاته شوه زمونږ توجه چې کومه دا هغه بالکل تقسیم شوه مونږ لګ لګ توجه یو طرف ته ورکړه لګ لګ بل طرف ته ورکړه لګ لګ خپل ځان ته ورکړه هغه دماغ چې کوم دی ډیوایډ شو تقسیم شو په دې وجه باندې کېدی چې مونږ فل دغه نو ساتو هغه خپل وای نه چې زما هغه ټول توجه چې کوم دا هغه په یو خپل بچی یا په خپل خاوند یا په خپل کور یا په خپل خاندان نه ده مختلف زونه باندې مخکې وخت کې خلکو ټبر باندې به ډیپینډ کول وکړه بالکل چې د چا کم فیملی ټبر لیک لوی بو زیاد بو هغه ډیر معتبر غنل بک نه کلی کی او ډیر غټ کور نه دا اوس خدا دې کنه چې څوک بیلی هغه ته غنی چې یار انډیپندنت خپل سیږي چا سره غرض نه ساتي بس راضی کار کوي او کار لذی نو ادا دا دې احساس اوس پیدا شو چې څوک آبادی زیات شو خلق زیات شو پرابلم زیات شو ایشو زیات شو او بیا حدیث پاک دی اپ صلی الله علیه وسلم چې آبادی یو ځکه چې زیات غنه شي نو تاسو هغه لیک خوره کوي نور آباد یعنی آباد کوي نور خارونه زیات کوي آباد کوي بالکل کلی زیات شي پرشر زیات شي بالکل ولې چې تاسو ګوره یو ایشو خو نه دی کنه او بو کم شي بجلی مسله دا ګیس مسله څنګه چې نن سبا تاسو ګوره یو سړک دی چې اتری دل چې کم دی هغه عذاب جوړ شوی دی بالکل پیدل تاسو نشي ګرځیدي موټر سایکل باندې نشي ګرځیدي گاڑی کې نشي ګرځیدي مطلب دا چې یوازې ټایمینګ بس سیټ کوي چې کم ټایم کور نه وزم چې رش کم هغه وخت لا شپ داسې سوالم بازار نه مارکیټ بلکې مکه مکه باندې چې خپل کوئی وچ دنې گاڑی کو چې تا گاڑی بخانه نو سره او جی لکه مونږ اند کې خلکو سره سیکنډ کلاس تب کم سره بغاڑی چرته او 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 اوس خلق بیا لګ رزق بیا خلکو داوی چې لکه هر دویم کس څخه گاڑ دی دا زما دی یاد خبره چې به هر دویم کس څخه گاڑ دی ما څخه نشته هر دویم کس څخه دی ما به ما څخه گاڑ نشته بل به ما څخه نشته اوس زم چې هر دویم کس څخه دود و گاڑ دی ضرورت شو او د ژوند ضرورت شو مخکې سټیټس سیمبل لو سیمبل بالکل او او اخا خا فلان کې گاڑی والا خان فلان کې گاڑی والا خان اوس هغه خبره پاتې نشو اوس هر کور ضرورت دی ضرورت دی بغیر هغه نه کیږي نه نکیږي چرته لار شي چاته تاسو ګوري نه بی آر ټی او ګوري یو رخته او ګوري او هغه نه باوجود د ټکسیانې او د چنچیانې هلکه زموږ ډیر زیات دا مې نورو چې لکه رش پټې زیات کم شي نه نه دا نه باوجود رش ډیر زیات شي هغه یو خار باندې موږ لوډ اچولې ده کنه ورسره نور آبادیان موږ آباد کړی نه دي بالکل اچ ډیر ضروری دی هغه د پر س پلانینګ څنګه چې نن سبا تاسو ګوري د ګیس ایشو جوړ شوی دی هر پمپ مخه ته داسې ولینونه لګیدلې دي نیمه لار خو هغه بند کړی هغه سحر او شپک بجې نو کینو درې بجې نمبر راځي سلور بجې نمبر راځي زم نو تاسو اندازه کوئ چې هغه به سکه ټوله ورځ ګیس چې اچي کنه هغه د لپاره موږ پلانینګ نه دی کړی هم دی د لپاره ولې چې آبادی څنګه اوس او بیا داسیم دي چې موږ ته اوس پورې لا پته نشته مکمل آباد ہے بالکل 2017 کې چې کم مردم شماری شویو هغه مطابق 3 کروڑ نه زیات او دې ټیم زمونږ آبادی سلور کروڑ نه پلس دی زیات شوی دا بالکل لا پورې مردم شماری بیا دا اوس ټک ټک شوی دی بالکل او دا استادانو غریبانو ډیوټیانه لګی کنه کور په کور چاغي ورزی سو کسان دی بچی سو دی مشران سو دی کشران سو دی سمره کسان مرشوی دی هغه اندراج کوي کنه ها خو پکار دی کنه چې کال پس دو کال پس دې سره مکمل ریکارډ وی بالکل چې ولې چې هغه مطابق پلانینګ کیږي بالکل هر سیس پلانینګ کیږي نو باقی چې کوم حالات تاسو ګوري پلانینګ لپاره چا سره ټیم نشته تعویل او ماویل آج بالکل با دا خو نن سبا زمونږ یو دغه جو ایشو جوړ شوی دا وبارل مونږ به بیا هم د خپل وطن لپاره منډی ترډی وو د خپل وطن لپاره به سوچونه کو د خپل وطن لپاره به مونږ ځانونه قربانو او د خپل وطن لپاره به راتلونکي وختونو کې هم سوچونه کو چې زمونږ وطن به ست طریقې سره او په خه طریقې سره څنګه چلیږي کاغذ مونږ بچی دې مونږ هغه هم په دې باندې بوخت کو چې لکه تاسو خپل دی وطن د پاره ګامونه پورته کوي د خو وخت راتلو د پاره ګران کتونکو وړه شانتي دم باخلو د مینه پس مونږ سره ملمانه همي به تاسو سره دغه پیژندګلو هم کو به تاسو وایو چې زمونږه شو نن څنګه ده په کوم اړه خروانه دا تاسو د بریک نه پس هم تاسو چې تم دی Thank you.
جی یو زلی بیا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم یو زلی بیا تاسو ته غتون کی کم چې اوس ناش شوی دی او چاچی اوس اوس ټلویزیون چې کم دی ټی وی لبول دا او هغه خیبر چینل چې کم دی هغه ټیون کړه دی زموږ پروگرام دی مارننګ شو او نن مارننګ شو چې کم دی هغه مونږ وکاو نن تاسو ته پته ده ګرانو کتون کو مونږ چې خبر وکړه مونږ د آبادی خبر وکړه شکر الحمدللہ مطلب آبادی څومره هم سیوا کیږي په دین کې دا خبره ده چې مطلب څومره هم آبادی سیوا کیږي دا د اسلام پوینٹ آف ویو سره ډیر زیاته خبره ده نن چې کوم پروګرام دی هغه مونږ ته را لېږل شوی دی د چې کوم فیملی پلاننګ دی یا خاندانی منصوبه بندي د هغې د خیر خوا چې کوم خیر خوا دی هغه یو ښکلی مهم شروع کړی دی هغه مهم شروع شوی دی چې کوم مهم زمونږ د آبادۍ د کنټرول کول دپاره د آبادۍ د کنټرول کول نه مقصد زمونږ دا دی چې په ماشومانو کې وقفه څومره پکار ده ماشوم چې خپل دغه ته نه رسېدلی پوهې ته نه رسېدلی هغې ماشوم پسې بل ماشوم کله پیدا کول پکار دي یا مور چې کوم خپل بریسټ فیډینګ کوي هغه په خپله پی ورکوي هغه هغې کې څومره ډېر زیات ماشوم تکړه کیږي مور صحت ته د مور صحت هم ښه وي او د مور د جیب صحت هم ښه وي مطلب دا چې ستاسو جیب هم ښه وي ځکه چې کله تاسو خپل پی ورکوي نو تاسو باندې خرچې ډېر زیاتې کمې راځي موږ په دې باندې هم خبره کوو خیر خواه مهم د دې مهم چې کوم خبره ده یا د دې مهم چې کوم مقصد دی هغه دا دی چې په پاکستان کې چې څومره هم ماشومان دي ډېر زیات واړه واړي ډېر ماشومان واړه واړي تاسو به ګورئ په مختلفو کلو کې په مختلفو علاقو کې خاص کر زه به د غریزي علاقې خبره کوم په غریزو علاقو کې ډېر زیات واړه واړه ماشومان دي یو نیم کال پس لا ماشوم ودرېدلی نه چې ورپسې بل ماشوم پیدا شوی هغه بل لا ودرېدلی نه چې ورپسې بل داسې د ماشومانو د صحت خبره ده د خیر خواه مقصد هم دا دی چې په ماشومانو کې وقفه خاندانی منصوبه بندي مونږ په کوم کوم علاقو کې اپلای کوو کوم کوم علاقو کې هغې سره تعاون کیږي مونږ سره په کوم کوم علاقو کې نه کیږي خار ته ضرورت دی کلیوالو علاقو ته ضرورت دی دا ټول سوالونه به زه کوم خو د دې ټول سوالونو دا به زه نجیب صاحب نه کوم نجیب صاحب اصل نه چې خلک وایي چې دا سوالونه د نجیب لنجم صاحب نه کوي دا سوالونه به نجیب صاحب نه کوم جی د دې لپاره جی مونږ سره راغلی دا زمونږ ډېر زیاته ښکلی زمونږ خوږه تاسو مخکې هم کتلي وي دوی پروګرامونو کې راغلی دي ما دوی پروګرامونه هم کتلي دي خو زما خیال چې ما سره په فرسټ ټایم باندې راغلی ده مونږ سره ما سره ناسته ده زمونږ ډېره خوږه د خیبر زمونږ دا وایو چې زمونږ د کور یعنی زمونږ د فیملی یو حصه ده دا هم مونږ سره ناسته ډاکټر خدیجه امداد صاحبه ګاینوکالوجسټ زه هغې سره خبرې ترې کوم زه هغې ته هرکلی یم السلام علیکم جی السلام علیکم تاسو څنګه ښه الحمدلله تاسو ٹھیک یې ټیک ټاک بالکل شکر د خاندانی منصوبه بای باندې چې کوم دا خیر خوا مهم شروع کړی دی په دې لږه شانتې رڼا واچوي چې د خیر خوا دا لکه فیملی پلاننګ د پلاننګ څه مقصد دی مونږ څه ډاکټرز حضرات یا خاندانی منصوبه بندي مقصد څه دی ټولو کې امپورټنټ دا خبره ده چې دا یو ډېر ښه پروجیکټ سٹارټ شوی دی اور یو خزہ چې کوم ده کنه یو خزہ ٹھیک شو هغه زموږ د معاشي یو ډېر اهم رکن دی خزہ پاغ یو خزہ باندې پورا کور ډیپند کوي چې د خزہ هیلث خي د یو مور هیلث خي د هغه صحت خي نو هغه به د خپل ماشومم خص تربیت کول شي د ماشومانو به خو خیال کول شي کور به مغه خطرې کې سره چلی او زموږ معاشره چې کوم ده هغه به خطرې کې سره چلیږي اوس زموږ چې کوم خزي دی هغه ته دا نشته پتہ چې موږ ته څومره وقفه کول پکار دي دا هو پکار دا دا چې کله یو خزه پریګننت شي نو هغه سره په فرست ویزیت کې دا ډیسکس شي چې ته پریګننت شولې تو اوس ماشوم بیمار ای تا ته څه څه کیر اوس په دې پریګننسی کې پکار دی بیا چې کوم ماشوم ستا پیدا شي هغه ته څه څه کیر پکار دی او کم کم طریقې ته اپناو کې چې ستا یو کم از کم یو دوه کاله وقفه ملاو شي د دې په فائدې څه کیږي د دې په اوم مور ته فائدې اوم به ماشوم ته فائدې کم از کم دوه نه درې کاله پورې وقفه چې کم دی هغه د یو ماشوم او بل ماشوم درمیان کې پکار تا لازم ده د دې ریزن دا دی چې اوس یو ماشوم پیدا شو بالکل او موږ سو کو موږ وته ډایرکټ کوم دی بوتل فیډینګ بوتل والے پي وته شروع کو نو څه چلو شو لو چې د خزه چې کوم خپل هغه لا پاک چې کوم نېچرل کانټراسپشن موږ ترا کړه د خو الله وګوري دا یو کامن سنس خبره ده اسلام یو ډیر زیات خپل مذهب دی کومه سوچو کو فور 1400 سال پہلے اللہ پاک ویل دی 1400 سال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم را کر دے چھ تاسو اخپل لور تھا دوکالا دماغ مور دی وتا اخپل پئی ور کی او زوی دا پادا حکم دے چھ اگا دی وتا دونیم کالا اخپل پئی ور کی دا بلے ور کر دے کہ یو دیر زیاد غٹ سبق تے مونگا پار اگا ازا کور کر دے چھ کل یو مور اخپل معشوم تا پئی ور کئی
نو اغه سره د اغه هیلث خکیږي اغه سره د اغه صحت خکیږي اغه سره اغه ډیفرنٹ کانسرز نه بچ کیږي مور چې کوم دی اغه خپل معصوم سره یو بونډینګ ډیولپ شي اغه چې کوم دی سایکولوژیکلی خوشاله وي اغه ته ټنشن نی اغه ته دومره ټایم د ملاو شي چې اغه جسم چې کوم دی اغه ریکور شي بلکه او هغه بل حمل د پاره تیار شي بل ماشوم د پاره تیار شي ماشوم چې کوم دی ماشوم ته دا او ماشوم په مور باندې حق دی چې مور کم از کم دوه کاله وقفه وکړي او هغه دوه کاله کې هغه چې کوم دی خپل ماشوم ته پی ورکړي او هغه پی ورکول چې کوم فائدې دي هغه به شمار دي هغه د وزنه بچ کوم دی چې کله مور خپل ماشوم ته پی ورکړي نو ماشوم چې کوم دی ذهني تور باندې انټیلیجنټي په دی باندې چې کوم دی ریسرچ شوی دی چې باټن فیډ او دا بریسټ فیډینګ کمپیر شوی دی او چې کوم مور یعنی خپل ماشومانو ته بریسټ فیډینګ کوي نو هغه ماشومان چې کوم دی ذهني تور باندې انټیلیجنټي سیکنډ امپورټنټ دا خبره ده چې کوم ډایریا د وزنه د ستون د وجه چې کوم زموږ ماشومان تاسو به کتلی ډیر زیات مړکیږي ډیر بچپن کې ډیر په دوه میاشتو درې میاشتو څخه بوتلو کې وته پی جوړیږي نو هغه نه بچي او مختلف بیماریاں نه بچي غټوالی نه بچي نو دا کوم ګو ګورو زمو مذهب مو ته خص دا حکم ورکړی دی چې کم از کم تاسو دوه کاله وقفو کوي کم او د دې بلوجیک دایره چې دوه کاله تاسو خپل ماشوم ته بریس فیډینګ وکړي چې کله یو خزه بریس فیډینګ کوي نو هغه خو بیا بل ماشوم د پاره نه هغه بیا نشي کنسیو کولای هغه ټایم کې کنه او بیا اوس کا فار ایگزامپل مونږ چې کوم دی خزه چې کوم دی هغه د دې نقصانات څخه کاغذ وکاله خپل وقفه نه کوي بس نه نه ماشوم او شو دوه کاله بعد بیا کنسپشن بیا کنسیو کو او بیا راغل دوه میاشتې بعد نو هغه ته به هغه هغه ماشوم ته به ټایم ملاو نشي دوه کاله نو ماشوم به چې کوم دی د هغه به هغه به هغه به هغه ټایم هغه په پنځه شپږ میاشتو کې مړ کېدیم شي د بوتل په یې ورکول د وجه نه بل امپورټنټ دا خبره ده چې کوم اوس دا ښځه بیا پرېګنټ شو پنځه شپږ میاشتې بعد نو اوس آلریډي دا انیمک ده دې کې د وینې کمې دي دې کې د فولیک اسید ډیفیشنسي ده دې کې چې کوم اوس هغه چې کوم ستاسو ماشوم دی هغه کمزور دی او چې کوم ناروان ماشوم دی هغه کمزور دی او اوس ښځه غریبه چې کوم دی پریشان ده نو زه دا ویم چې کم از کم ټول زه دې پلیټ فارم ټول دا میسج ورکوم چې تاسو ته یو ډیر زیات یو ښکلی الله پاک تاسو ته یو کانټرسپټیو میتھډ درکړی دی بریسټ فیډینګ د مومنټ چې څنګه تاسو ماشوم ډیلیور شو نو پلیز دا بوت دا د بو دا پی دا پری دی خپل ایکسکلوسیو بریسټ فیډینګ کوي دا نه چې بوتل هم ورکوي او خپل پی مرکوي بیا نه کیږي تاسو کانټرسپشن بالکل تاسو به تاسو خپل ماشوم ته به تاسو دوه کال پورې خپل پی ورکوي او کم از کم دوه کاله وقفه تاسو ضرور کوي کم از کم دو کال تاسو خپل ماشوم لپاره پای ورکوي نو په هغه کې مطلب کې دا سه دغه کیږي نه چې ګنې ماشوم بزر راځي بالکل او بیا غي نه امپورټنټ دا خپل دا ماشوم به مخ کولی سټیبلی د به مای کیو لیول تي کې د به ډیولپمنټل سٹونز بخي دا ماشوم ویټ بخي دا ماشوم بیماریاں ته نه بچي دا یو ماشوم چې کم سست ماشوم دا به تاسو هاسپټل کې بیا نه اډمټ کوي نن سبا یخنیا دي نمونیا کې دا بیماریاں کې او بیا چې کل تاسو باډي تاسو جسم چې کم دې قابل شي دو کال بعد اگر ریکور شي دا غبل پریگننسی نا تاسو وینا پوره هی تاسو فولیک اسید پوره هی تاسو ویټ ټیکی تاسو سایکولوژیکلی ټیکی تاسو بل بیبی پلان کی بالکل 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 تاسو صحیح خبر وکړو دا خیر خوا مهم هم چکم دی دا هم د دغه یو حصہ ده د خیر خوا مهم خاندانی منصوبه بندي چکم مقصد دی هغه هم دا دی چې زموږ په مختلفو علاقو کې مختلفو ځایونو کې داسې خلک اوس هم شته دي چې ماشومان نه نه اته ته لس لس وو پیدا شوی دی په دې کې سمسله نشته هر انسان چې کله پیدا کیږي یا هر روح چې د دنیا ته راځي الله تعالی داغه قسمت داغه مخ کې دی زیاته راولي خو مقصد صرف دا دی چې هغه مور ته بم ګوري کوم مور چې ماشومان پیدا کوي هر کال پر اوس تاسو دې باندې کې دا ضروری خبره کوم چې موږ کتلې دي چې زموږ سره اصل کې زموږ سیستم کې مسله ده کنه پیشنټ ته یو خدای چې پریګننت شو هغه کم از کم هغه راځي ډاکټر ته هغه خپل انټینیټل ویزټس پکې هغه به ایچ بی دا غي وینه هر سبق ټکیږي ایچ بی به کریکټ کیږي بیا دا هغه تاسو پته ده پریګننسي کې دا غي وینه کم شي بیا ډیلیوري ټایم کې دا غي وینه هغه نه خړې وینه لاړ شي بیا هغه نه بعد چې کله هغه بریسټ فیډینګ سٹارټ کې دا غي ایچ بی اولریډي کم ده بیا هغه نه بعد هغه سلو میاشتې بعد بیا کنسیو کی نو هغه د وجه نه خزي هه دومره ډیټیریټ شي دومره خراب شي چې خود لک هغه د وجه نه پیشنټ سره خود ته خوده مکا ایون مرګ موږ دام کوي چې په ډیلیوري حالات کې خوده مکا د انیمیا او د ارسنه مړکیږي
زه ټول ته دا ویم چې دا تاسو په دې سوچ باندې مه کوئ چې زموږ مذهب ډېر زیات ماډریټ مذهب دی، هغه بالکل په چا باندې بوج نه اچوي. ستاسو څومره ماشومان خوښي دا ستاسو خپل پرسنل مسله ده، خو کم از کم د دې وقفه چې کومه ده، وقفه دا مست ده، دا ضروري ده. مطلب زه دا خبره کوم چې مطلب کې د خیرخوا خاندانی منصوبه بندۍ مقصد هم دا دی چې مطلب تاسو کله هم بیبي پلان کوئ نو کم از کم چې مور هم ته تکړی پلار هم تکړی ستاسو ساتنه هم کولی شئ، بل چې که ستاسو مخکې بیبي وي نو چې هغه هم په صحت باندې روغ بل دې کې نه کی کنه. نجیب صاحب تاسو سوایي دا زه اول خو ډاکټر صاحب ډېر مشکور یم، ډېر مشکور دمره خپل طریقې سره ډېر ډیټیل سره او ډېر آسان طریقې سره دا کنوی کو دا خپل میسج زمونږ اودینس ته زمونږ ویورز ته دا اوس هغه ته پکار دی چې صحت مند معاشره لپاره صحت مند کورنۍ لپاره دا ډېر ضروری دی. نن تاسو ګوري ځوانان زمونږ 70% نه زیات دي د ملک او بیا تاسو ګوري چې هغه ماشوم ته پوره توجه نشي ملاوي دي باہر چکم دنیا باندې راج کئی لگیا دی التا چې معشوم راضی معشوم راتلو نه مخکې باقاعده ٹریننگ د پاره زی دو میاشته کورس دی نوې واده نه پس چې کم استا بدن بر راضی استا ژوند کې کر ذمہ داریاں بس تا تا مخه ته راضی اغه د پاره فیمیل تم میل تم باقاعده وتا ایجوکیټ کئی چې د پاره تیار شي. اوکے اگر بیبی راتو نمک کے اگے تا امپورٹنس ور کئی دے دا پارا خوبی اگے ټول دنیا پر سر ناس دی کرا بالکل دا صحیح ٹیلنٹڈ بچی وی چ اگے تا پورا توجہ ملاو شی اگر صحت مند وی ذہنی طور باندې فزیکل طور باندې صرف دے دا وجہ ہاں او دا مور ایجوکیشن ڈز ضروری دا مور اویئرنس سنگ چ ڈاکٹر صاحب او فرمائے بالکل جی منگا پتی بانی ہم خبر اتری کو ڈاکٹر صاحب نے بل ہم سوال تپوس کوم چ خیر خوا چ کم مقصد دے یا کم مهم دا شروع شوی دے د دې مهم چې کم مقصد دے هغه مقصد مطلب مونږ په خپل کور کې د خاندانی منصوب بندۍ یا د خیرخوا د مهم گفتگو څنګه کو دا به مونږ خپل کور کې مطلب کې څنګه د دې غا عدد جوړو اویرنس دا مونږ څنګه کو دا مونږ د ډاکټر صاحب نه تاسو کو هم مونږ زوړې شانتي د میله تاسو چې تم زمګ بیا راځو. هر کله موږ سره ډاکټر حدیجه امداد ناستہ دا غانه کالج څخه غټ زیات خلی خبر کوي خزانی منصوبه بندي چې کوم مهم شروع کړه دی خیرخوا دا غي سوال ما دوی ته خره چې موږ خپل پکور کې خپل ماشومان ته خپل خاندان ته مشران ته خاص کر خواخ صاحب ته چې هغه مطلب وای چې نازما ماشوم الګ یو دی او بس پکال کې دود وکی گین دود ورا نو مشه نه داسې دي او چې ولې پراپرټی شاته پراپرټی دې رضایت ده کنه هغه خلک مونږ څنګه چې اویرنس مونږ څنګه پیدا کوي چې اوس خبر داس چې کله مونږ یو پیشنټ راځي یو مریض چې کله مونږ راځي هغه سره همیشه خپل خواخ هم راځي نو خبر داس زبر ټول کې ول دا امپورټنت خبر کوم چې دا اویرنس به ډاکټران نرسانی هغه ته چې کله هغه راشي هغه حمل نه نو دا مونږ هغه ته فرست وزټ نه شو وته کاونسلینګ شروع کو چې کم از کم تاسو دوه کال وقفه والی او د وقفې مختلف طریقې مشتري خو زه به بیا وایم چې ټول کې بهترینه ټول کې اسانه ټول کې قدرتي چې کومه طریقه را چې کم کې شپږ میاشتې پورې تاسو اړو پیریډز نه راځي هغه دا خپل ماشوم ته پی ورکوي او بل دا خبره ده چې کله ماشوم پیدا شي نو بیا هم وسره خواخی می تاسو څنګه او هغه پیشنټ په هسپتال کې نو موږ چې کوم دی پکار دا چې موږ هغه ځکه هغه نرسانی هغه ډاکټرانی کم از کم دو دو منټه چې کوم دی هغه خپل لګی او هغه پیشنټ چې کوم دی پیشنټ او وسره اٹینډنټ چې کومه خواخی ا کونسل کوي او زموږ پیشنټس الحمدلله زموږ خزي زموږ چې کوم ا پیشنټس زموږ چې کوم خواخیان دي هغه د ډاکټر او د نرسانو خبره مني دا څه نه چې هغه نه مني خو هغه ته لغون دی د ایجوکیشن ضرورت دی ایجوکیشن مثلا کو ایجوکیشن موږ هغه ستای ماشوم پیدا شو نو موږ به د گزارش کوچ وګوره اوس د دې خزي کې الریډي د وینې کم هم دي د فولیک اسید ډیفیشنسی هم ده
نو تاسو کم از کم دو کال پورې د ماشوم چې کم دې سوچ م کوي چې هغه خواږی لاړ شي نو هغه خپل کور کې چې کم دغه به هغه کور کې هم دا خبره ډیسکس کی چې ډاکټر ویل دي چې دو کال لپاره وقف وکا او ما خو بختی مو ویل چې دا ډیره آسان دا څه مشکل خبره نه دا خو زموږ اسلامي زموږ الله پاک حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هم حکم کړی دی چې کم از کم تاسو دو کال لپاره او دونی مو کال لپاره خپل ماشوم ته پی ورکړي نو چې فار او هغه تاسو د دې دومره زیاتې فائدې دي آی خزه د پاره چې کوم بل چې کوم هغه زموږ د کور چې کوم اهم رکن دی هغه هیلت بخی هغه صحت بخی هغه به خوشحالي هغه به تاسو خیال خطرې کې سر ساتلی شي نو دا ایجوکیشن چې کوم دا خبره به موږ په هسپتال لیول باندې کوو دا خبره به موږ په کور په لیول باندې کوو او په دې کې هیڅ د شرم خبره هم نشته دا زموږ اسلام سره دا خبره دغه کوي زموږ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر چې کوم زوی مکه فار اگزامپل که په دې خبره کې لږ ماته شک وو زه به نن دې پروګرام ته نه راتلم خو ما چې کل دې باره کې سوچ وکړو نو ما وی او دا خبره خو به زه کوم دا زه خپل هر پیشنټ ته کوم او نن دې پلیټفارم په ذریعه باندې ډېر شي خلک ما ګوري لګیا دي نو زه به هغې ټول ته دا ګزارش کوم چې کم از کم دا باټل فیډنګ ټول خپل بوتلونه بهر وغورځوئ دا فارمولا مل چې کوم تاسو دا بهر ډبو والا ایون ما داسې خلک هم کتلي چې هغې دا سوچ کوي زموږ چې کوم ان ایجوکیټډ زموږ چې کوم غریب طبقه او چې کوم ته علم نشته او ایون ایجوکیټډ چې کوم ته علم شته هغه سوچ کوي چې دا د ډبې دا پې چې کوم دي دا ډېر زیات خري زموږ ماشوم بغټي بالکل نو خو اوس موږ ته هغه ماشوم غټي خو دا ماشوم هل چې کوم دي دا غي صحت چې کوم دي خرابي کوي ورسره ثانک یو ډاکټر صاحب زستا سو دا ډېر مشکور يم چې تاسو دا سي رښتیا رښتیا خبر وکړي او دا مور فیډینګ بار کې تاسو دا هغه ته امپورټنس ورکو دا چې اربونو روپو سرمایه چې خرج کیږي لګیا دي د ډبو هغه په باندې دا ماشومان خو مکه شانت لوي کیږي چې څنګه دا فارمي چر لوي کیږي په ولاړه باندې 2 کیلو شي دام رشي لاسو لګوي کینی با چاغه بنوي ګنه ډیرانه چربونی صحیح کنه ا نېچرل هغه فیډ باندې لوي شوی دی نو دا چې مور هغه ته تاسو چم امپورټنس ورکړی دی تاسو د مور پلار ته سلام کوم چې څنګه تاسو دا رښتیا رښتیا خبرې وکړي ولې چې دا نن دا پیشه چې دا ای ټی ایم ماشين جوړ شوی دی دا مونږ ته احساس پکړ دی دا غټ غټ کمپنو ایجنټان زما خپل ترزوې هغه یو بارانه کمپنۍ کې کار کوي او ما هغه ته وی ما مالې هر دا کم اس کم اویرنس ته پاره خو تاسو ز خبر کول شم چینل باندې د دې نو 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 دا ما کوي دا ما کوي هغه ډاکټران هغه مونږ ته من کړی دا هغه پخپل بس هغه کوي ریکمند کوي هغه دا دلته مونږ هغه نکو دی باندې هغه نکو نو تاسو نن وګ زو تاسو ډیر مشکور ډیر بالکل ډیر مشکور ولې چې زمون خالی پویا پکار ده خالی پویا پکار پویا پکار ده بالکل زمون څه کم پیشنټ دي زمون څه کم مشران دي هغه انتهایی زیات ای زمون خبره اوري او مسته زمون سیستم کړه موږ کوونه زمون زه هر یو کم از کم یو پیشنټ تا راشي او خزه تا راشي او هغه چې کم دي هغه ستا پیشنټ شو هغه تا راغون ته هغه سره د دې پریگننسی خبره مو کا او تاغه سره نیکس پریگننسی خبره مو کا څومره ګیپ هغه ته پکا دی او دا خو زه خپل هر پیشنټ ته ویمه چې تاسو خپل بریسټ فیډینګ مست کوئ ماشاالله ماشاالله حجی ډاکټر صاحب ما ته دا خبره کوي چې مطلب کې څنګه د خاندانی منصوب بندي تاسو وی چې مطلب کې مون دا دغه کوم چې خاندانی منصوب بندي مقصد دا نه دی صرف چې ماشومان م پیدا کوي بلکې د دې مقصد دا دی چې په ماشومانو کې وقفه پیدا کوي چې یو ماشوم د خپل اختیار شي هغه خپل باتھروم ته د تلوشي غ پخپل سکول ته د تلوشي غ پخپل بهر کوسي ته د تلوشي غ پخپل خپل خوراک راغلی شي مور دی بیا دغه نه پس بل ماشوم چې کوم ده زبر دی مثال داس در کوم چې الحمدلله مونږ سلور خوریانی او یورور یو او مونږ چې کوم دي زما ټول خوریانی الحمدلله سپیشلیستان دي او زما پلار انتهایی ریلیجیس انتهایی مذهبي مطلب زمونږ فیملی انتهایی مذهبي ټایپ ده خو هغه چې کوم دې مونږ ته تربیت راکړو چې کله یو ماشوم پیدا شي نو هغه جنې او کالی کی نو تاسو به خپه کیږئ ما زه هر یو خپل پیشنټ دایم چې جنې پیدا شي نو هم اوس ته پیغام مکوي بلکې تاسو دا وایي چې الله دا مونږ په ډېر زیاته خوش قسمت مونږ په پاره رحمت دې بل دا خبر بیا تاسو کم از کم د هغه ماشومې ته د هغه چې کوم حقوق دي چې کوم زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړي دوه کال پورې هغه ته خپل پی ورکړي دوه کال پورې تاسو وقفو کې بیا غیره بعد تاسو پلان کې هغه ته سبق وایي هغه ته ایجوکیشن ورکړي هغه نه یو او دا اوبرې دومره خپل پروفیشنز د سباشته دي هغه نه ډاکټر جوړ کړي هغه نه انجینیر جوړ کړي دا خو جنې یو شو کاله کو شو هر یو شی چې کوم دی خوش قسمت لري خو کم از کم تاسو هغه ماشومې ته راځي حقوق خور کوي کنه چې تاسو ګوري د ځل زمون آرمی جرنل بالکل ګوري بالکل میجر نگار تاسو فلایټ کیو ګوري
فائټر پایلټ بالکل دا هیلث حوالے سره ګوري شانه به شانه زمون زنانا ولاړ دي دا دا چې کم ماشومان ته توجه ملو شوی دا هغه صحت بار کې هغه ایجوکیشن بار کې دا چې موږ توجه ورکو تاسو ګوري دا کوم وسنګ تر کې نه بالکل دا خبره تاسو چې کم رچ فائدې دا به موږ خبره کوم چې فار ایگزامپل کدا چا پینزل لري یعنی کدا چا شپګ لري یعنی نو هغه زه مو فورس کوي هغه مت منټلی ټورچر کوي چې تاسو زوی نشته ری نه نه هغه چې کم دې کستا پینزل لري یعنی دي نو سبب دا پینزل لري یعنی تاسو تاسو کې هغه یو زوی کې دي تاسو تاسو اونکی اپ صلی الله سلام ویلی چې لري یعنی نو هغه قیامت پر زما سره داسي وای داسي وای هغه باندې فخر به کول حضرت فاطمه براتله هغه صدر بخوراک داسي او پیشن ماته بل وزراغه د هغه نه لور یعنی وي او هغه هد انتهائی دغه صحت ډیر خراب او هغه ویل چې ماته زما هزبند وی چې ته تر هغه پر ماشومان پر راکې تر سو پولیس تا زوی نشي چای تای کې مړم شي نو زه دا ویم چې د خز صحت انتهائی زیات ضروری دی بالکل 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 سر صاحب مطلب بل سوال تاسو ته کېدم چې د خندانی منصوبه بندي مطلب څه داسې دغه دستیاب دي په مختلفو ځایونو کې چې لکه هلته نه مونږ لکه زه د ښار خبره نه کوم لکه په ښار کې مونږ ته ټولې فیسلټیز اویلیبل دي مونږ ته فیسلټیز شته دی د ښار ښځه چې کومه ده هغه نه هم پاورفل ده خو غریزه علاقې چې کوم دي په هغې کې مطلب زموږ داسې خلک دي چې په هغې کې هغې خلکو ته پته نه لګي هغې خاندانی منصوبه بندي یا خیرخوا مهم هغې د دې نه خبر نه دي مونږ به دا مهم خورو څنګه او مونږ به کوم ځای ته ځو د هسپتال نه علاوه چې مونږ ته د خیرخوا یا د خاندانی منصوبه بندی په حق له نور اویرنس راکی او موږ هغه خزي پوي شي اکه مساده خزي چې ناس دي په کولو کې کوو وګوره هر یو خزه دا غواړي چې زما صحت خي هر یو خزه دا غواړي چې زما ماشوم دي ټکی هر یو خزه دا غواړي چې زما روان ماشوم دي ټکی څوک به غواړي چې زما روان ماشوم دي فور ایگزامپل خدای مکه ابن عمر دي زما لازم ده شته ماشوم چې کوم دي هغه دي چې کوم دي فور ایگزامپل سر مسله وته شي نو زمون خلق زمون خلق خلق به څنګه زي هغه دا دي چې د خپل اویرنس ټیم ز جوړ کی ضلع دي شي د کل خلق چې کوم دي زویم چې هغه زیات امپورټنت اس کمپیر ٹو شهرون شهرون کې خو بیا هم خزو ته خلکو ته اویرنس تا خو زمون چې کوم د کلی خلک دي چې کوم خلکو سره نه ریسورسز نشته لري کوم چې ډاکټران نشته لري آلته کې چې کوم دي هغه ته خوراک صحیح طریقې سره نشته ایجوکیشن لیول کم دي نو دا خو به هغه ټیمز جوړي او اویرنس به ورکي او دا به چې کوم دي مختلف کمپس پکې آلته کې به چې کوم دي هغه ته به وایي چې تاسو ته په وقفي کې څه فائدې را او مختلف طریقې ورته خي نو خلک به دا خو خي دي که خو څه بده خبره نه دا اف ام ریډیو خو نن سبا ډیر عام شوی دی کنه دلته کمپینز پکار دي کنه چې اوچلې هم دا سیسنه دا چې نن دا پروګرام ای وی ټی خیبر کوي لګیا دي نو دا سه پکار دي چې دا انټینه والا چې کم چینل دي سرکاري هغه پکار دي چې هغه نه کار والی ولې چې غریزه علاقې کې انټینا چلی کی لګیا دي او هغه نشریات زی ډایرکټ زی نو دا ډیر سپیډ سره او ډیر سیریس طریقې سره ډیر وخت توجه ورکی چره دی بهترین قوم غواړي بهترین ژوند غواړي دا خپل راتلو والا کل د پاره نو دا سټریک اکشن پکار دي دی وخت د پاره بالکل جی جی ګرانو کتونکو مونږ به مطلب کې وقفه له همزو او زبا د ډاکټر صاحب شکریا هم ادا کوم ډیر زیات مننه تاسو را لای تاسو ډیر زیات خپل خبرې وکړي د خاندانی منصوبه بندي چې کوم مهم شروع شوه دی خیر خوا باغې باندې ډیر زیات خپل خبرې وشوي او زموږ خلکو ته دا پته ولګی دی چې مطلب کې دا صرف دان دي چې تاسو ماشومان بند کړئ بلکې دا دي چې تاسو په ماشومانو کې وقفه راولئ چې د مور صحت هم خو د ماشوم صحت هم او بیا هم تاسو ته چې سوال زحمت ورکو نو لیک ټایم وو باسي اصل عبادت ده ان شاء الله اصل عبادت ده بالکل ان شاء الله زه خو دې عبادت وین بالکل ان شاء الله او دې باندې زموږ خلاصي وي نجي مونږه وړي شانتي دمیله دو دمینه پاس بیا راځو به تاسو خبرې ترې بیا تاسو ته مونږ هر کله وایو خیبر سحر کې مونږ سره اړمبنې د مونږ د شو پورشن چې کومه مکمل شه پای کې مونږ د ډاکټر او د مریض او د ماشومان او د باندې خبرې کولې اوس مونږ شو چې کوم د آزاد آزاد شروع شل کوم اوس پابند نیو
تړلې شوې نه موږ چې هغه وخت تړلې شوې لکه تړلې شوې چې موږ سره زمونږه ملما د ډیر زیات کله دا خبر وکم چې په لګ وخت کې ډیر زیات لکه سکرین باندې تاسو ډیر ګورئ کوم ماډلنګ اړه ختم ګورو کوم سرکاري ټلویزیون پاکستان ټلویزیون موږ ګورو کوم موږ خیبر ګورو په خیبر کې هغه ځان ډیر زیات زر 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 لکه ډرامو کې کار وکړو مختلف سکیټس هم وکړو هغه اوس نږدې دغه کې ډرامه کړې ده هغه به دغه انتپوس کوم او هغه کې هغه ډیر مین رول ادا کړ او هر سندره چې موږ ګورو د پښتو په هغه کې هغه ماډلنګ کوي کمرشلی هم هغه ډیر زیات وکړي د موږ خو ته سعید شینو وایو بس په سعید شینو باندې مشهور دی موږ سر سعید شینو ناستې السلام علیکم جی السلام بابي سر څنګه تاسو السلام علیکم وایو سلام ویلکم ډیر زیات مننه سعید تاسو ډیر مننه جی خیبر زم خپل کور دی او روم وختو جی او یو جهان د ټولو مننه جی ثانک یو ډیر زیات مننه ماشاءالله سعید دمره زر دا ټایم تیر شل کزما په مخ کې تاسو را لې او جی او زما په مخ کې مطلب کې دې کار شروع کو او زما په مخ کې لاړل والوتل در زر مشهور شوی څنګه د خیبر ټلویزیون کاوی شو ندی د خیبر ټی وی کې هولډو به ډرامه چا هغه ماته اجازه سه لړو به کار هغه ماږي کړو تو جن بادونه او جن بادونه کې بالکل او جی نو فیمس سی ډایریکټر او جی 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 او نو خیبر خدا اعظم کور دړو به سٹارټ هم دین هغه ستې بس پروګرام اسسټنټ کار مو کول او سی بوم اپریټر بس رو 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 نو فیمس سی برمن خوړانه مو نه سمره مودو شو چې تاسو کار شروع کړی یره جی تقریبا 17 18 سال شو جی ها او زیات دلچسپی مو سکے دا ماڈلنگ کے ٹیلی ویژن کے تاسو ڈرامہ کو کار کوئی ماوری دلی تاسو کراچی کیوں سلک ڈیر تلی ایلتم تاسو کار ڈیر کڑے دے لیا لاہور کیا کراچی کیلتم فلم طرف لاہور کیو فلم کی دو فلم ہے اس میں کر جی اس کڑا ہاں دو فلم مطلب نو تاسو خوخی خوخی سو مطلب ڈرامہ فلم یا ماڈلنگ جی بس فلم یو خپل بل لین دے او دوڑ خو خو ڈرامہ او فلم دوڑ جی ہاں سوچ مطلب کہ فلم سر فلم کے مکار کا پختو فلم پختو فلم ہو جی ہاں نو سنگ تجربہ سنگا او نو تجربہ وا او بس فلم بیل دنیا دی جی ہاں ہاں فلم بیل دنیا او ڈرامے او لین کے او فلم نے کہ اسمان اسما کے فرق تھی جی نور بتا سن نجیب اللہ انجم سے سوال لگے نجیب اللہ انجم سے نن لگ خاموش خاموش ہے نجیب سے تا سوال خاموش ہے مدما سات نور کوئی دازما تا سن گلا او تے چکم دار من سر جی ڈیر خولی کریم دی نسا کریم دنے سا کریم طرف نو تا سوال ملا شو دے دنے سا کریم طرف نو زوں گا حق گتن کو تا چکم دے سوال جواب مال صحیح را کی جوسر بلینڈر ملاوی گئی تا سوال دے سوال غور سر واور ڈیر آسان سوال لے پے خبر کی مشہور مسجد مشہور جمعات کی ہا نا جی پیو سر کی نو واخلے نا خالق غپی جنی مسجد مابت خان پکم سن کے مکمل شوے دے مسجد مابت خان پکم سن کے مکمل شوے دے زر زر ٹیلی فون کئی ٹیلی فون پر ذریعہ باندھے خپل ٹیلی فون نمبر خپل ایڈریس وائے دا وائی دے دی جواب رکھے ہوئی تاس لبر علی گوں گا ڈیر خپل جوسر بلینڈر دا نسا کریم دڑا اس مونگا خبر ہے تیرے کو جی شازما صاحب اس تاسو بال زما کوٹ کی لڑک جی ما تاسو کوٹ لڑک او تاسو دام گلا کوئی چیز خبر نہیں کو نن تاسو خبر نہیں کوئی پتہ نہیں چل چل خبر دا اگا فیمل زون ہو کنا وای او ډیر سینسیټیو زون ہو او خلق ته خو موقع پکاری ور کوټی ور کوټی خبرې ګوري داس نه او داس نه او داس نه او داس کړي نو دا بخو دا بخو کنا خدا دې چې ډیر ډاکټر صاحب چې کم تفصیل سره خبرې وکړي او ډیر خلې خبرې وکړي ماشاءالله ماشاءالله ویل ډن ها نو نو خلکو کې او نوې دغه کې اضافه ده جی دا اضافه ده او باقی او ما یو فلم کړو دا شوی منصور صاحب سره جی خدا کے لیے خدا کے لیے خدا کے لیے جی جی نو هغه ما تاسو لیدلې او جی هغه من انټرول پما و جی او وا وا هغه چې هغه زما خله افایر لګي افایر کوم کلمه بیا م بیا انا میسج میسج پاس کیږي او وا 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 جی ها نو دا راته وې چې د سر خو تاسو س جاب غیرم کوي کنه د سرکاري جاب کوم جی ها نو مطلب دا چې ټایم ملو شي د لپاره ټایم وباس و جی پرفورمنس د لپاره جی ټایم وباس هم جی ماشاءالله او دا واقعي تاسو س جنون حد پورې شوق دی کنه د دې بس بچپن نه ډیر زیات شوق او سکول نه جی بس تاسو نه مزل ګوره نه وطن ګوره نه ګرمي ګوره نه یخني ګوره ځان رسوي جی بس محنت مداسیو کو لگا سڑے اول پٹے جوڑ کے غرم و دانو کری بیا اغز دین سٹارٹ اغستی بیا رو رو فصل غٹی گی جی کرن جی ماشاءاللہ او دا متصد سدا سی ٹریننگ یا سکول کالج کے سٹیج تھیٹر یا سدا سی استاد دی لین پویولو والا سدا سی تاسو سره شوی دی او جی ہاں
سکول کې لګیوم جی سټیج ډرامې مې کولې ها وغه نه رو بس بیا نشتر حال کې داسې جی ماشا بیا رو پی ټی وی ته دا غرنګ پی ټی کې اوس مې ډرامه شروع د بابي سره یو ځای ها باران ډرامه باران ماشا الله ماشا الله نو دا ټی وی کې کم سن کې راغلې وې سر جی زرا غلې ما 2000 کې 2000 نو مته اوسم پروڈکشن روان دي کار روان دي جی جی بالکل جی ویری گڈ ول چې انیب صاحب تاسو ډیر تعریف کړو نو انیب صاحب روان دي اوس لاست ټایم ډراما وکا ټایټل رول ها جہالت ڈراما جہالت خیبر د پاره خدای دې خوشاله ساتي بس بین ټایټل رول را باندې وکو نو عوام ډیر ځاته خوشاله نن تاکي وسو کنه مطلب کې پروډوسر او ډایریکټر خو نظر لري کنه هغه نظر کې بداسې سوچ لکه هغه تاسو پوره کول شو جی جی لکه چې کله تاسو د کیمرې مخه تلاړ شي او تاسو کې سی وی نو هم هغه کیمرا تا او خی خلکو تا او کسی نی نم کیمرا او خی کیمرا کرا دروغ منو شازما سے خالی ٹیلنٹ نہیں یو خو بورن ایکٹر ہی کنا نو اکیڈمی او انسٹیٹیوٹ ہم خالی اگا فنش کئی پالش کئی او بل داتی چی ایکٹر سرا دادے چی ور سرا اخلاق ہم بھی اخلاق دی کی ما دالی دلی چی ہمیشہ چی کم زے کے مشر کس لدلی دے مشر ایکٹر آرٹسٹ سینئر کسان دیر ریسپیکٹ اور دیر منی اور ډیر انکسارې سره دا مخته مطلب دا چې همیشه عزت به کول د مشرانو نو عزت سله خو ملاویږي کنه علم بیا ور سره هلم کوي نو ماشاءالله اجاز نیازی صاحب سره زیات شاګردی کړی دی کې سینیئر پروفیسر استاد دی جی نو هغه نه ډیر سجده کړی دی وا وا نو اوس لګیو بو خاصه دې مته دا و تاسو سو خو خو دی په ډراما کې سو خو خو دی متاثر چا نه چاته مو قتل چې کینی د حرکت داسې دا ویلکه زما چې بخپل لغه کې په کله ز پوه شوما س ائیډیل وی کنه نو ما به چې اوس ما ګیلانی ما کتا سکینه سم ما کتا ما به کاش چې زوم داسې چې زوم داسې کنه لکه ز دا غین ډیر زیات متاثر يم لکه تد چانه متاثر یی چې زی موږ چې وړو ډراما په کېدا سلیم ډراما په کېدا صحیح سر بچا یس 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 سردار صاحب خو زمونږ دی او جی صحیح سردار بچا ماشاءالله ماشاءالله خو نو دا غم نوم صحیح سردار بچا نو زما صحیح نوم سید بادشاہ ری او صحیح نو بشو بس کی سید شینو شو جی ها نو بدا کرنګ ها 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 تاسو غره متاثر وی جی ها اوس پوره پتا لګی چې مطلب سو ډرامې مکړې دي په سرکاري پاکستان ټلویزیون کې خیبر کې سم رکړې پی ٹی کی ہمیں زیادہ ڈرامے کڑی جی تقریباً 1500 ڈرامے اور خیبر کے مداخلہ کریں گے جی 7-8 ڈرامے صحیح او کم رنگ کریکٹر ستا سو تو خوخی زیادہ سر جی زما زیادہ کامیڈی جی کامیڈی ہاں کامیڈی لائٹ کامیڈی کا نا جی جی او ینگ کامیڈی جی جی او کامیڈی وہ بوبی صاحب سر ہم کار کو ہاں جی ہزار بوبی صاحب سر لگے ہو ریکارڈنگ جاری دی جی ہاں دراتا وہی چ مطلب د نن سبا مطلب ڈرامی چکم دی تا سوائی چیز دا 2000 نکار کو مل گئے نن سبا ڈرامو کی سفر کرا گلے دے آغا وقت ڈرامو کی سب بدلون کوئی چکن آغا وقت پاکستان ٹیلیویزن کی نن ناتل لس کالے یا پنزل لس کالے یا لس کالے ہم لگ لس کالے بلاڈ شو لس کالے مخی چکم ڈرامو آغا او دنن ڈراما دوڑا من کمپیر کو نن ڈراما خدا کا آغا ڈراما خدا ڈرامی جی آغا ڈرامی ڈر خیوی نو مون بچو وڑو لگا مون کما شران نوڑو نو پیٹی یو ڈرامو بو شروع شو جی خلق دکان نو بندول انتظار بھی کولو جی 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 نو اوس وخ وسر دا کم ڈرامی روان یا بدا دی وخ سر خدی جی تو خدا وے مجی گلیمر دے جی جی او دا غی سر چکم دن چینلز ہم زیادت تی چینل زیادت تی کمپیٹیشن زیادت تی جی کمپیٹیشن ہم زیادت تی او چکل پی اسی کی کمپیٹیشن راشی اگے دا غی خوند ہم پیدا جی جی مطلب جیو شی کنا اوائی اکیلا دوڑا اور جیت گیا جی انا غی خود جیت نہ دے کنا تے کہ تاسو آواز یی نو تاسو بخام ہا گٹائی خوند ہا گدی چ مطلب تاسو کلا مقابلہ کی راشی او تاسو بیا او گٹائی نو خوند بیا ہا گئی نو اس چ مقابلہ شوا نو بد مقابلے پ میدان کی جبندرا کو جی گندا سے تاسو گوری خیبر مطلب ډیر ښه پروڈوسران ډیر ښه ډایریکټران ډیر ښه سنگران ډیر ښه کیمرامینان ډیر ښه کمپیر دا مطلب را پیدا کړل او د خیبر دروازې چې کم دي نو هغه خلکو د پاره لری شو د همیش ته پاره کم خلک چې لکه سید شینو په شان کم خلک دي هغه خواهش لري او هغه ته لاري ګذرې نه دي معلومه هغه می چرته لاړ شو نو خیبر هغه خپل لمنه کې راغون کړل خیبر هغه هغهونه لاندې کینول چې د کم سورې چې کم دي هغه دی فن تر روان دی د فن سوري د فن د سوري د لاندې هغه هغه خلک غي کینو راي وستل هغه خپل خپل مدعا خپل خپل اواز خپل خپل انداز خپل خپل چې دا غي سرسونه رغه بیان ک او چې کله پته ولګي چې هغه کې سشتا
چې لکه څنګه نجیب صاحب وایي چې بعضې سیزونه ګاډ ګفټ وي بعضې سیزونه د الله تعالی له طرف نه انسان کې راځي هغه د ایس پالشنګ محتاجه نه وي هغه چې څنګه د کیمرې مخې ته کینی او تاسو هغه له یو ټکی دوه ټکی ورکوئ چې دا به وایي پته ولګي چې یار دې بنده کې خو څه شته دی هغې کې د پالشنګ ځینې بنده داسې دي چې هغه خواهش خو لري خو هغه پالش نه وي نو خیبر داسې خلک را پیدا کړه چې هغه پالش ډېر زیات پالش هم شو د خیبر په وجه باندې هغه خلک هم را پیدا کړه چې کوم ګاډ ګفټ د هغې طرف ته نظر نه ته هغه پټ وو یعنی په ایرو کې وایي لال پټي کنه نو هغه داسې سیزونو کې هغه خلک پټ وو خیبر هغه راوچت کړل رای وستل داسې ښکلي ښکلي سنګران ښه ښه آوازونه چې هغه مونږ رسد وته نو د خلکو ته رسد نو پروډوسرانو رسد وته نو هغه خلک خیبر را واغسته او بالکل میدان کې ودرو نو د دغې خلکو دپاره زه دا خبره کوم چې لکه د پښتنو دپاره دا ټول نه ښه پلیټفارم دی بالکل ډیفینیټلی خپل ځان د ودرولو دپاره خپل فن د مخکې بوتلو دپاره لکه سید شینو دی دې مطلب چې کومونو مطلب ظاهره ټایټل رول وکړو د ټایټل رول په وجه باندې دوی ته چې څومره هم خیبر بهر کتل کیږي پاکستان کې کتل کیږي څومره ملکونو کې کتل کیږي ظاهره دوی خو شاہ صاحب بیا ای وی ٹی تا دا کریڈٹ زی چې تا دہشت گردے باندې چې کم دی ڈرامی پیش کړی او ډیر سخت سبجیکٹ جی او ډیر سٹرانگ سبجیکٹ دی باندې خبره کوي کوم سره ټلیفون دی هلو السلام علیکم جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو جی دا سوال جواب مې درکول جی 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 د نسا کریم د طرف نه جی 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 دا 1660 کې جی شروع شو او 1670 کې جی ختم شو صحیح دو شو جی جمعہ شروع شو تاسو نوم څه دی رسب جی نام ده پېښور پېښور رسب جی ها ها جی تاسو خپل نوم او خپل اډرس چې کوم دی هغه اولی کوي او موږ د نسا کریم دی طرف نه تاسو ته ان شاء الله چې قران دازي کې کنه هغه کې شامل به هغه کې تاسو نامه شامل کو نو بیا به تاسو لمونګه دغه کو خجی صحیح شو جیت گیا خبر ڈرامہ بالکل ڈیڈ شویو ولې تھیټرم بند او کلچرل ایکټیویټیز هم بند او سرکاري ټي وی باندې داسې پروګرامونه نه کېده اوس هم سلو دي هغه شان نه دي ایکټیو چې څنګه مخکې بو نو بیا دا زما واغستا ای وی ټی خیبر هغه کې بیا دا سیریل هم او سارټډ پلیز هم او دا مطلب دا چې دا دهشتګردې باندې چې کم داسې ډرامې کړي چې موږ تصور نشو کولای او دا هغه کې بیا دا چې مخکې ته نوې ډایرکټرز رااله ټلیفون دی نه نه جی وقفہ اخلو جی جی منگا میں والا شانتی دماغ لو دمینے پاس بیار آجی بیتا سر خبری تیرے کو ګران غتون کوی دل بیا موږ تاسو ته هر کله وایو موږ سره سعید شینو ناشته سعید شینو نن سبا تاسو وایي چې ریکارډینګ شروع دي اظهار بوبي سے ریکارډینګ کوي لګا دے او ډېر خپل مزیدار شان ډرامه ده ما د خوش قسمتۍ نغې ډراما کې زوم يم او نجیب صاحب هم پکې دی جی نجیب صاحب هم پکې دی نجیب صاحب خیر بس خبر نه کوم خبر نه کوم چې موږ ریکارډینګ وکړو ما او تقریبا خیال
اسد بیا ګوري افضل خان صاحب ستاسو ماشوم باندې د پولیو ډیر سخت اٹیک شوی دی دا د پولیو ساز کی بنا چو باس دا ستا فیصله مونږ نه منو دا یو جرم دی یو ګناه ده پولیو کتری دی دا خطرناکی نه دی تاسو ورتلی شئ د پولیو ساز کی نه منو کیا بات گڈ واہ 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 باقی دا صحیح مانو کہ جہالت ہو بالکل چھ پولیو قطرے اگے منگو تاسو قطرے او جی کلو کہ مشرام ما چوی ما چوی میسج ہو یو غٹ آ وا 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 اس خلک شان پوئشی وی دی پوئشی وی دی جی دی لگ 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 چرتا اس سم داس اشتہ دے بار مطلب دور دی چھ لگا دی پوئشی وی دی او ڈیر ضروری دی ڈیر ضروری زمین نہ کل دا پارا میں کھا دی کہ خستہ سو حالانکہ دی کہ رومانٹک کریکٹر ہو کنا رومانٹک یو سین پکے ہو جی ہاں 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 دا سی مطلب رومانٹک کریکٹر خو خوے تھا سو نو سو گرا باندھو کیوں لینا خو خو جی نو دے فیل کی خو بتا سو ماشاءاللہ رومانس سم بکڑی وی دا اس بوبی سے پلے چے دا دے کے زما رول چے دا کوم انشاءاللہ دا مختلف تھی ہاں انشاءاللہ شمل جی جی تبصرہ یا سر ڈرامہ باندھی سر دا سے ڈسکشن چی دا سنگا ڈیلا گنا تو وے دا دی بارا کس آگا میں تو اس تا فیلڈ دے بچے سب کے کہے کوا او فری ہینڈ ملو شوی دیتا ماشاءاللہ زکا خوادم رڈیز زیادت مضبوط تے چی اگوائی چیزا مطلب مارلنگ ہم کوم فیلم ہم کوم ڈرامہ ہم کوم ہر سے چیز دا گشی مطلب دا چی کور نا دا سی اگر بیکٹ نا آگئی تا بالکل سپورٹ آگئی چی سکے کوا آزادی آزاد امیدوار آزاد امیدوار سی ډیر پروڈوسرانو سره کار کو بلوچ صاحب سره تاسو دا ریسنٹ ډراما وکړه دینه مخکې تاسو په خبر کې مختلف پروڈوسرانو سره کار کړی دی سرکاري ټلویزیون کې تاسو کار کړی دی ډیر پروڈوسرانو سره بوبی صاحب سره هم تاسو لګیایي تاسو کار کوئ تجربه څنګه ده ځینې پروڈوسران ښه دي ځینې بد دي چا سره زیات شعیب منصور سره تاسو ماشاءالله کار کړی کم یو پروڈوسر کې ګڼی چې لکه لږ ښه نرم دی کم یو ډیر غصه والا دی فیمس صاحب چیرے فیمس صاحب سره تاسو کار کړی او زیات فیمس صاحب سره بوبی صاحب سره او فیمس صاحب سره چکار کې د نکار علی چې پوښه دلته کې لګ کمزور یې کنه بیا درمه غوسم کې غوسم د مینې ویجی نو تا نه کار داسې والی جی پزان پویم نشي جی صحیح او د بلوچ صاحب سره مجه دا سینو دا ډرامه مو کا لاست ټایم جی جی د بلوچ صاحب ډایرکشن ډیر مختلف او ډیر مینې انداز سره صحیح صحیح مطلب دا چې لکه تاسو وایي چې کوم پروڈوسر مینه باندې کار واخلي جی جی هغه کارم خو به اصل شي هغه کامیاب هم دی دغه چې کوم ډراما دا یا ماډلنګ دی یا دا کمرشل دی ان هغه مخ کامیاب دی بالکل دا کار د مینه دی جی دا د مینه کار دی بالکل جی جی موږ لا ټلیفون راغلی وي ماته ستویل وي چې مطلب زموږ لټ موږ د پی خبر نه موږ ته رسب ټلیفون کړو او رسب تاسو ډېر مبارک شي جی د ټلیفون نمبر تاسو موږ سره دی ٹیلیفون میں تاستہ زمنگا پروڈوسر بیاو کی تاستہ جوسر بلینڈر دا نسا کریم دے طرف نا ڈیر ڈیر مبارک شاہ تاسو په مقابله کې بل چا ټلیفون نو کوو راځي تاسو بارو به انساني بل چا اډون ټلیفون نو کوو تاسو ټلیفون نو کوو تاسو جواب بالکل صحیح وو تاسو ډېر مبارک شه د نسا کریم د اړخ نه جوسر بلینڈر ها جی دا خو د بلینڈر والے کیسه ها ها دارته وای چې په دې فیلډ کې ملګری ملګری شته دی او جی ډېر کله ډېر دی جی ها مطلب تاسو دا غنی چې ایکټر چې کم دی خپل کې دوستی کول شي کنه زیات خلک دا وایي چې لکه ایکټینګ والا ایکټران چې کم دی خپل کې دوستی نه کوي ما دا څه اوریدلې جی کوي موږ کینو ګیدرینګ کوو د کینو موږ دوست نه کوم د زیما منصور بابر دی امان بھائی دی دورانی صاحب دی یسر موږ کینو خامخافته کې دلته کې کله د ریلوی سره دغه ځکه ناس موږ مرګری دفتر دی صحیح
نو خپل غب شپ لګو جی ګدرنکو س میسج باور کوي سعید راتلونکو چکم فنکاران دی غیلا یا سندرغاړو لا یا ماډلز لا س میسج دستاسو زما دا میسج کم زم فنکاران بای دی دا کم نیوی دی چې شو به سترازی خپل یو سر بزنس ورکوډ شان شروع کیا ډیر ضروری دی انو هغه غیر سره شو به کارم کوي دا میسج مې دی جی صحیح مطلب تاسو مقصد دا دی چې تاسو صرف په دې باندې مې ډیپند کوي چې زما صرف ډراما کې کار کوم زما صرف ماډلینګ کوم ځکه چې د دې یو دور دی د دې یو ټایم دی په دې ټایم کې کو مطلب کې تاسو ځان د پاره دومره وګټلا دومره سیف کړه چې کم اس کم تاسو راتلونکي وختونو کې په کار راځي خو ډیره خو زما صدا خو زما دا چې په خیبر پښتونخوا کې ماډلز دی که هغه اکټر دی که هغه سنگر دی هغه دومره فیسیلیټیز دوم رسیزونه هغه ته نه ملاوی کوم سکیور نه دی هغه جاب دا سکیور نه دی دا جاب نه دی دا چې دی غدی کې مستاز ضرورتونه پرش زیات نه زاسته پکې جامه په ځال لخوا خل زیات نه زاسته پکې اوړو کې شانت ځان لگاډه واخلې د دې نه علاوه تاغه کې نه کور غستې شي نه جایداد غستې شي نه پراپرټي جوړول شي دا سونه پکې نه شو کولې لکه تا دغه بخي جامه په ځال لکې هغه بل لکې अदरवाइज نور دی کې څه سوم نشته ډیر زیات مننه سعید چینو تاسو ډیر مننه ثانکیو او دا خیبر ټي وي او دا بلوچ سیب مننه ډیر مننه ستاسو راتلو ډیر مننه الله دې کامیاب کا نجیب صاحب زوبا ان شاء الله بیا به ان شاء الله د بوت پرزي د شروع پرزي د نور ملمنو سره تاسو په خدمت کې دوباره حاضرې وو تر هغه وخت پورې مې په خپل دواګان کې یاد ساتي مونږ تاسو دواګان کې تاسو مونږ ته دواګان کوي ان شاء الله بیا د الله پامان الله پامان سلام